زما د پوره شوی نن ارمان په دروازه کې ښکل کړی یم ملګرو خپل جانان په دروازه کې او بېخود شوم په ځان باندې پوه نه شومه یارانو ما ولیدل خواره واره زلفان په دروازه کې بېخود شوم په ځان باندې پوه نه شومه یارانو ما ولیده خواره واره زلفان په دروازه کې په ټوغو کې ریبار ویل هغه سبا راځي به په ټوغو کې ریبار ویل هغه سبا راځي به ولاړه ټوله ورځو مه قربان په دروازه کې زمانه یې زړه صبر شو که مور پې پویه شوې اوس نه ودرېږي ماته هغه شان په دروازه کې زمانه یې زړه صبر شو که مور پې پویه شوې اوس نه ودرېږي ماته هغه شان په دروازه کې او تر اوسه مې قسم دی پټ ساتلی دی جانانه راکړی چې تا ماله و پیزوان په دروازه کې او په کومه ورځ دلګیره چې تا وینمه دا ولې په کومه ورځ دلګیره چې تا وینمه دا ولې سمدس راشي په ما باندې پیریان په دروازه کې یو څو شعر نور چې لګیا یم یقینو که تس نس زړه راټولومه لګیا یم یقینو که تس نس زړه راټولومه د سترګو په بڼو باندې واپس زړه راټولومه او ستا مینه پې ماتومه او بهوده ستا په شان دي ستا مینه پې ماتومه او بهوده ستا په شان دي جانانه په ګلاب او په نرګس زړه راټولومه بسمل صاحب اوس راکړه 100 روپۍ کور کې بچي راته نهر دي شوتن د چې د ماته د هوس زړه راټولومه او درځم کې څو اختره تیر شو خو رانغلې دلګیره ته کوې ما سره قص زړه راټولومه یو څو شعر منظر صاحب ته ډالۍ کومه د خپل والد صاحب چې یو څو کسان ناسو قصې د ګودر کوله یو څو کسان ناسو قصې د ګودر کوله چا د چینار کوله چا به د نختر کوله یو پکې سوړه سویلې وکړلو دا یې ویل ما به په دې ځای کې ټپه د مازدیګر کوله او شاعران ډېرو چا به څوک او چا به څوک یادول مجبور به هر چا ته خبر د منظر کوله ډېر زیات مننه د دې محفل دا باندې راتلو ټولې خبرې په سلګو او ته وګوره په دې ښار کې سندرې په سلګو دا ځینې ارمانونه مې د زړه په کور کې جاړي دا ځینې ارمانونه مې د زړه په کور کې جاړي دا ځینې راته ګوري او د لرې په سلګو دي او دا ستا په سیمه کېږي د کنجکو وتړونه زما په سیمه ګوره ملغلرې په سلګو دي دا ستا په سیمه کېږي د کنجکو وتړونه زما په سیمه ګوره ملغلرې په سلګو دي او دا جبر او وحشت د خپو د لاندې رادل شوی مماڼو راته وجړل ګورګورې په سلګو دي او مکتره چې بلها مظلوم سترګو د سوالونو جبې کړي بابر به لیونی شي جبورې په سلګو دي او شعرونه یو څو نور وایم چې ما د جنت مشاهده کړې ده د چا په غېږ کې مې دمه کړې ده ما د جنت مشاهده کړې ده او د چا په غېږ کې مې دمه کړې ده او اواز یې اوس هم لا تر غوږ ورسي پاس په میون کې چا ټپه کړې ده او زما د ژوند خلاصه دغه ده چې ما د پیریانو کور کې شپه کړې ده مننه زما د ژوند خلاصه دغه ده چې ما د پیریانو کور کې شپه کړې ده او ما شروع کړې خاص له سره ژوندون ما هره ورځ دا تجربه کړې ده مننه جي ما شروع کړې خاص د سره ژوندون ما هره ورځ دا تجربه کړې ده او بیا ما زیګر کې ستا کوڅې له راغم بیا مې د خپل مرګ اراده کړې ده او منظر چې بابر خو اوس هم ستا په ننګ ولاړ دی بابر خو اوس هم ستا په ننګ ولاړ دی خو تا ته هر وخت کې ناره کړې ده ډېره مننه